پاکستان وایي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین په اړه د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی خبرګون او غندنه دغه هیواد په کورنیو چارو کې مداخله ده، خو په افغانستان کې لاریون کوونکي د افغان ولسمشر خبرګون ستایي او وایي چې ټول باید د ترهګرۍ ضد سوله ییز حرکتونو ملاتړ وکړي. کله چې خبره د عدم تشدد کیږي، خبره د سولې کیږي، خبره د نړیوال امنیت کیږي، نو په هغه وخت کې بیا دغه شي پدیدی هغه په یو هیواد پورې هیڅ تړاو نه لري. افغان نړیوال سازمان دا غږ پورته کوي، په پنجابي اسټابلیشمنت باندې غږ وکړي چې منظور احمد پښتین باید بغیر د قید او شرط نه عاجل آزاد شي. نو هغه ته بیا دوی څه وایي؟ هغه لاسوهنه بولي؟ اخو لاسوهنه نشي کېدلی، اخو یو نړیوال سازمان دی. دوی ولسمشر او دلته د شته نورو سیاسیونو او سیاسي بنسټونو د دغسې ملاتړ لا زیاتېدل غواړو، او په ټوله کې دغه یو حقه غوښتنه ده. او د افغانستان پالیسي طبعا د هغو خلکو په وړاندې چې محکوم خلک دي، د هغو په وړاندې باید ډېره واضح. ځینې بیا وایي که څه هم ګاونډي هیوادونه باید یو بل ته درناوی ولري، خو پاکستان هم په ځلونو داسې څرګندونې کړي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه بلل کیږي. دواړه د دې نه د درناوی نه کوي یا د دې رعایت نه کوي. په دې چوکاټ کې دی خپل غبرګون ښکاره کوي. دا د یو غبرګون او د یو سیاسي غبرګون په چوکاټ کې به وي. زه فکر نه کوم د دې وشاته نور عملی اقدامات د افغانستان دولت په نظر کې ولري. کشور ما به حالت بحران قرار داره، چی از نگاه امنیتی، چی از نگاه اقتصادی و چی از لحاظ سیاسی. د این وخت ما نمیخوایم که با یک تقابل منفی با کشورهای همسایه قرار بگیریم. د پاکستانی حکومت لخوا په پېښور کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتون نیول په افغانستان کې په پراخه کچه وغندل سوه. د کابل تر څنګ په بیلابیلو ولایتونو کې نن لاریون کوونکو د پاکستان پر ضد شعارونه ورکړل. په ننګرهار کې هم لاریون کوونکو د ښاغلي پښتین د ژر تر ژره خوشي کولو غوښتنه وکړه. منظور مدني غږ ده، منظور د مدني مبارزې اصل ده، منظور ګناه څه وه؟ منظور وایي خلک مه وژنئ، شل زره پښتانه ورک دي، جسدونه راوسپارئ. په کابل کې راټول سوي دغه لاریون کوونکي او معترضین وایي د دوی اعتراض او لاریون به تر هغه دوام کوي تر څو پاکستان حکومت د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین نه وي خوشي کړی. حکمت سروش، د امریکا غږ، شنا تلویزیون، کابل.